ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਾ ਜੇ ਸਾਰਾ ਕੋਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਜੇ ਮੁਰ ਗਏ ਉਹ ਹੀ ਨਮਾ ਬਾਬਾ ਰਾਜ ਨੇ ਚਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਕੜਾ ਜੇ ਵਾਹ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤੇ ਨੋ ਮੈਂ ਜਦੇ ਬਜ਼ੂਰ ਹੋਈ ਤੇ ਉਹ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਨਮਾ ਨੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਤ ਬਸੀ ਜੇ 300 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਤ ਪੈਸਾ 900 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਤ ਪੈਸਾ ਉਹ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਜਦੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਾ ندیو من الان دی گیست ده ها گیست قیمت و پیرابون مدارا را زستان تا پوست که خو که کارا گیست ده پو گرگوره که پیبونه لگولی سام را نگی که پیبونه لگولی و شکل داره کیو تا لگولی و مکولی کیو تا لگولی ستان ده پر اناس پر موکه طول خطر طول بنگش طول مطلب ده بروسی در طول پستانه من ده اوینو چرا اون دی پر میوانه بانه پنجاب ته بوللی زستا تاسو کوم چې په دیونه باندې کناونه ستاره په دالان دی دیونه لاندې چې راشه ده نه چا دې دا کومه ده نو مې دا په روان کړی نه وایې ته بوت مې وایې باندې مختار ته بوت په دې ټکر باندې کړو با دې یار نو خبره کوړی اځه خبره ده سیاست تاسو چې نه ده په وخت کې تاسو کوم مالې چې موږ په دې ورکو چې پلان دا ورکو لا په دوه حالت پیدا یعنی من یو کار من گیس کرو من پیٹرول دو بلوچ یو کار دے اگر من گیس دے بلوچ دا ہوئی چی زمان دے گیس زمانی کی ما اگر روپے تا پاکستان ورکی زمان دے گیس زمانی کی زمان گیس کو مات راکے او پدی والی دا دے بکی امن شو بکی امن دا کئی من نکا پدی بلوچ دا پن گیس دا ملکیت واری او خطب چې کوم دی هغه د ګیس چې ښه وړي هغه ګیس کې څوکیداری وړي چې ته لاس یې تا د پښتانه مطالبه په دغه یې ما د ګورګورې په پلان کې ما څوکیدار هغه ته خدای په تاسو په دې فلو چارې ده دغه نه ماته شه ما وویل د خپل وطن د کېت نه وړه چې بلو چې وړي بلو ته ځان زموږ د خطب لږه کړ یا زموږ یو ته ویل نه پښتانه خطب ته بلو چې ځه یو سبزی خودونه دي چې د خټه د بلوچ ما خاله چې د یو سبزی درې مبارک ټول بلوچ راغون کې فشل نه خاله کې د دې دا کار ما خاط په ټول بلوچ کې ستای کې د بلوچ کې هغه بلوچ را پاتې درې د ملکیت وای او پښتون ځو پښتون یې څو کیداري وای بلوچ څو کیداري باندې وای څو کیداري باندې وای د دې خپل کیس ملکیت کیسه وای د دې شکو د شکرداري د پټرو کیسه وای د سواد په سین د کابل د سین د ماسین د دې په سین د دې وګو د استعمال حق او په خپل ځمکې آباد او په څو تر د اخلي پیسې ورکړه قانون د نه باندې قانون نه ورکړه هغه د سینګر د پاسې دې څه خو دې دي دا ته به موږ باندې نه تار پاتې باندې څه خیر نه چې د دې ځنه په ستاره روان شو کړي کوري چې هغه دې بدن نه دلاسه سند کړه یا پنجاب کړه بالکل د سند حکومت د سند ټول پاجان په سلام په چې پښتانه د سند نه لګي وایي نه کوي نه ته ما یعنی زه مرګ اگست ما ستا وطن ته شپې نه درځم چې دا به نه قومي قانون هم دی چې په یو کار باندې داسې حالت راځي چې کوم چې راځي بالکل ملکونه به چې کوم دی خپل دروازه خلاص هي او ته کنه وایي زبا یو من کستا سراو وطن نما گران مطلب زما بابا سین مان استا طول دا سین لن میں آبادی دی استا کرا چی ادر آباد استا سکر استا جیکم آباد کرا پختانو او بن نئی استا با جیکم آباد کی او کترو بونیشتا چو چو کنیس کی استا او بلا تا بلا استا دا بیو بوم تا بلا کی کنسکو سکر استا کرا چی جی آباد دا زما پا اوبو آباد دا پختانو پا اوبو بان آباد دا وبو اباته څنګه مې چلم باورای ته څه کوی زمو په لې ها سینګر په خپل مته په یو څوک را خبره د سینم چنان کوي دا ما جنرال محمود شاو کاظم محمود شاو په دې دی کوي بیا وې کوو کنه شي دی بابا سین کې دمرې نه باور وو وي دا سینګر په یو څوک څنګه مې نه چلم باورای ته زمو په لې څنګه مې زمو په وګو باندې نام ده ستا وجرا ستا کور ستا زمیداری ستا کارخانه زمو په وګو باندې روانه ده او ته ما په خپل وطن کې شپې ته نه پرې
عزیزانو هیڅ تفوس غواړي زمونږ د وطن سره ډېره ناروا روانه ده. دارنګه عزیزانو زمونږ د وطن ځنګلې زمونږ د وطن معدنیات چې په تېره واخلې د سرو زرو نه ور تر پیړو پورې د جهان قیمتي ترین معدنیات په دې وطن کې دي. ټول پنجابیو ټول اسلام آبادیو دا اټک په خوله باندې چې تاسو د دې تاسو ته باندې راځلې چې څومره د اوبو به دې دا باسین اوس په باسین کې شته چې څومره به دا باسین اوبو به دې دومره به د سوات او د دین او د کوستان لرګي به دومره به د بنیاد مارفت به دومره به زمونږ پیړې تیار کړه او دا رنګ به بې حسابه باندې اتزان مزدوران بې حسابه اتزان مزدوران د پالس والا څوکیداران جارو والا دا به چې کوم د پښتانه پښتانه روان دي د دې کورونو به ساتي ویره به پالس پیرې دي چې مطلب عزیزانو خبره دا ده چې اقتصادي طور زمونږ د کام حالت نن دا دی چې مونږ د دنیا انتهایي غریب ترین کام انتهایي غریب ترین کام او زمونږ د وطن دولتونه د پاکستان په نامو دا خلق نیولي او دا شانته زمونږ ژبه پښتو ژبه چې تر اوسه پورې په یو ډېره غلیظه پروپیګنډا پیدا کوله دا پښتانه په ذهن کښې دا کېنولي وو چې پښتو به په دوزخ کښې ویلی کېږي. یعنې تاسو سوچ وکړئ پښتو به په دوزخ کښې ویلی کېږي هلته پښتو به ولې په دوزخ کښې ویلی کېږي. زه درته پوه شوم چې اسلام راغلی دی دې دنیا ته چې پیغمبر علیه السلام ظهور کړی دی پیدا شوی دی او زمونږ وطن ته اسلام راغلی دی د هغې نه پس زمونږ په دې کام کښې څو خلکو چې د اسلام مزاحمت یې کړی مخالفت یې کړی دی مونږ خو د کام په حیثیت به مسلمانان دا ټول کام به مسلمانان پښتون مطلب مینې څوک مسلمان دی حقیقت زمونږ د وطن ځینې اقلیتونه مذهبي راغلي دي اوسېږي خو د پښتون معنا دا ده چې دا د کام په حیثیت په مسلمانان په پښتنو کښې یو معقوله حق نشته په پښتنو کښې یو ابو جهل نشته په پښتنو کښې یوه هنده نشته چې د پیغمبر علیه السلام نه تره سینه وتېرله هم پښتنو خو په اسلام باندې سر قربان کړی دی تر عرب نه مو زیاتې قرباني ورکړي راځئ چې حساب وکړو د عرب سره به کار دی چې حساب وکړو په دې د عرب نه زموږ قرباني زیاتې د ایران نه زموږ قرباني زیاتې دي. که تاسو ته یو مثال در کوم چې دا کله په بغداد کښې امیاو ډېر زیات ظلم شروع کړی او په عباسیانو باندې په آل بیتو باندې او هلته یې ډېره لویه بربادي کوله په هېڅ عرب کښې په هېڅ ایران کښې په هېڅ یو بل اجمي مسلمان کښې دا چې د دې امیاو مخته ودرېږي دا هغه وخت ممکن شو چې د دې افغانستان نه ابو مسلم خراساني او امیرمولاق سوري د افغانانو لښکر بوت او په بغداد کښې امیاو ته شکست څوک ورکوه د عباسي وګټېږي اسلام دپاره خو دنیا قرباني کړي دي اسلام دپاره خو په دا هندوستان کښې چې دا نن اسلام دی په بنګال کښې په هندوستان کښې په چین کښې عزیزانو کله پښتانه تبلیغ نه وی دا د هندوستان څومره اولیا دي که هغه محیالدین چشتي دی که هغه اجمیر شریف دی که هغه شاه لطیف پټایي دی که هغه شهباز قلندر دی که هغه داتا صاحب دی دا ټول افغانان دي ټول پښتانه دي خو دا پښتانه ته راغه تاسو ته یې تبلیغ وکړو تاسو یې مسلمانان کړئ بیا د محمود غزنوي لښکرې ته راغلې چې چا اسلام په رضانه باندې په توره او په سوتي مسلمانان او بیا تاسو